علیکم ویلکم ټو انټیلیلوجکس د لیکچر کې موږ په ایمیجز باندې خبره کوو یو به سره ایمیج نتورک وي او یو به سره اسټ ایمیج وي نو ایمیج ډاٹ نتورک کوم ځای نه مطلب کو یو آنلاین هم سره یو آر ال دی هغه ایمیج موږ په خپل اپ کې ډسپلی کولی شو نو چې کوم ایمیج زه ډسپلی کوم هغه موږ سره دا زما د ګیټ هب پروفایل دی دا به زه رایټ کلیک کوم دا کاپی ایمیج ایډرس او دا به زه دې ځای کې پیسټ اینډ گو کوم نو دا هم سره یو آر ال دی زم چې دا چې کوم ایمیج دی دا د سره ایمیج به موږ ډسپلی کوو په خپل فلټر اپ کې نو د لپاره به موږ سمپلی څه کوو اچھا اپ الریډي ما لانچ کړی دی په دې کې دا یو ایمیجز ډیمو سکرین دی په مین کې موږ دا د دې کې ایمیجز ډیمو سکرین چې دی او تخښولې دی نو موږ به سمپلی لیکو د دې کې image.network او دې کې چې کوم منډیټری دغه د پوزیشنل آرګومنت دی هغه سورس دی په سورس ورته موږ هغه یو آر ال خیو چې کوم ځای موږ د ایمیج دا کوو دا نه پس بیا سنور اټریبیوټس هم دي هغه طرف ته هم راځو نو دا بیسیکلی یو سټرینګ دی او په سټرینګ کې به زه دا څه کوم چې دې ځای نه دا یو آر ال کاپی کما او دا به دې ځای کې پیسټ کوو که دا زه سیف کما هارد ریلوډ کما نو موږ ته به دا ایمیج چې کوم دی دې ځای کې به ډسپلی شي دین علاوه تاسو د ایمیج ته ورت او هایټ هم منشن کولی شي بای ډیفالت دا ایمیج چې کوم د دې دغه دی سایز دی او هغه سایز کې به تاسو ته ډسپلی کوي د دې چې کوم ریزولوشن دی ورت او هایټ دی خو تاسو ولله خپل ورت او هایټ هم دغه کولی شئ چې ورت د 300 وي او هایټ چې دی دا دی هم 300 وي اوس که دا زه کمانډ سیف کما نو دا ایمیج اصل کې خپل ځای نه ډسپلیز شو اوس هم سره د ایمیج ویو غټ شو خو چونکې دا ایمیج ریزولوشن کم دی نو ځکه دا وړو دغه پوزیشن چینج نو تاسو کولی شئ چې په دې کې یو پراپرټي ده فټ پراپرټي ده او دې کې تاسو کولی شئ ورته ویلی شئ باکس فټ ډاټ دغه کور دی کنټین دی نو دا به موږ فلل کور کوو دا چې زه سیف کما نو دا ایمیج چې کوم دی دا به موږ سره دی سایز چې دا به سیوای شي مطلب 300 بای 300 نو image.network کې جست تاسو د یو آر ال به چینج کوئ چې کم قسم ایمیج تاسو پکاري او تاسو ته ډسپلی کیږي دنه په زوم سره دی image.asset مطلب که تاسو په سورس کوډ کې دنه پروجیکټ کې دنه تاسو سره ایمیج وغیرہ وی نو هغه تاسو دا کولی شي نو زه داسې کوم چې موږ سره دلته کې ایمیج شته هغه به زه راوړم او په خپل پروجیکټ کې به دا کوم نو نارملی کوو دا چې هغه زه په پروجیکټ رایټ کلیک کوم او په دې کې یو نوی ډایرکټري جوړه کوم او زه ورته وایم assets او images مطلب په assets کې دنه به د images ډایرکټري هم جوړ شي دا هم سره د asset فولډر جوړ شو او پای کې دنه د images فولډر جوړ شو اوس زه راځم او دا intellilogics.jpg به زه کاپی کما او دا به زه په دې ایمیجز کې چې دی کې به پیسټ کما intellilogics.jpg دا اوپن اوکے کو خو دې ځکه زوم کار نه ختميږي دی یو ایکسترا سټیپ بل دی تاسو به راځي pubspec.yaml ته او pubspec.yaml دې ځکه تاسو ښکاري دا اسټ سلی کړی دی نو دا به تاسو ان کمنټ وکړئ نه به دا کمنټ ختم کړئ او دې ځکه به تاسو سره 2 سپیسز وي د اسټس نه مخکې به 2 سپیسز وي او اوس په دې کې دنه به تاسو کوي دې ځکه هم 2 سپیسز پکار دي د اسټس لاندې او په دې کې به تاسو دغه پات خی نو موږ سره دا دی assets بیا /images او بیا په دې کې موږ سره intellilogics.jpg دی نو دا خو د انډراید سټوډیو یا د آی ډي خپل دغه دی د YAML فایل او سره موږ چې دی نو موږ سره د assets فولډر دی بیا کې images دی او بیا intellilogics.jpg دی موږ سره
د نه پس به تاسو پپ ګټ کوي او چونکې موږ په پپ سپیک کې چینجز وکړل نو د نه پس دا پروجیکټ یو ځل سټاپ کوي او دا به بیا دوباره رن کول غواړي خو دوباره رن کول نه مخکې موږ داسې کوو چې دا ایمیج د کوډ ولیکو تاکې موږ سره بیا دا ایمیج چې دی ډسپلی کېږي نو زه راځم د image.network لاندې لیکم image.asset او په asset کې به اوس موږ دې ته هغه پات ښیو نو زه ورته وایم چې assets images intellilogics.jpg اچھا اوس به دا کوډ موږ ایگزیکیوټ کړو دا چې کوم مونږ ته ښیي نو دا بیسیکلی ایرر نه دی دا جست دی وي دی دا سپیلنګ نه پیژني اچھا سوري جی پیک نه به دا جی پیک دی کې ایجی لب باندې کلیک کړئ او سیو انټلیلوجکس ټو ډکشنری دا د انټلیلوجکس چې کوم دی د انډرایډ سټوډیو په ډکشنری کې اډ کړئ نو دا بیا تاسو ته پرابلم نه درکوي نو دا اپ هم سره لانچ شو او دی دا چونکې موږ وختي ایگزیکیوټ کړو او دې کې دا ای پرابلم دا به زه کمانډ اس کما او تاسو اوس کتئ چې موږ سره د دې ایمیج لاندې دا بل ایمیج هم رالو د دې له هم تاسو ورت او هایټ ورکولی شئ تیر چې دا ډېر غټ دی دا لوګو دا زه وړوکی کول غواړم نو تاسو څه کولی شئ ورت لیټ سپوز 200 او هایټ 200 سیف کو نو موږ سره چې کوم دا ایمیج دی دا وړوکی شو نو داسې تاسو یوز کولی شئ په خپل پروجیکټ کې image.network او image.asset